الله أكبر، خاص بيت كذي. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، دوس خاف أستر ستي بوني روتا. دوس مكمل شوري بس سكندو سكندو كي خاص تر ستي بوني دي الله خير وكي الله دي غورو تهم خير وكي لك مشكلة جور كو غورو ولا تا لوك سا كافي هاي آغا نا هم غوري لور دي نشرت لاي دغا نا هم غوري لور دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزت مند زرکین جان نانی زربیت و سدون خدمت کے حاضر ہم عزت مند دی وقت کی تین دور روڈ بندی موجود ہم کم سے مرغون تچی سنٹرل پورم کے داغ علاقہ رچی دا دے تین دو چکم بار سارنا دے مرغون طرف نہ کم خوڑا رچی دا خوڑا دے وہ دیدی اول فوٹیج سکم ہوا ہم تو سولی دلو زپ دا گلیار باندھے تیرے دلم چمخ کی مزر راتو او اچانک سکم دے دا شے مولے دل تو دار راون دین مو ویڈیو ہم وکلا ودا سی کی بیک گراؤنڈ کی تو سم سرا کسون کسو چ کافی گوڑی ہم وی لوڈ دی یو طرف تا او بل طرف تا دا گوڑی سکم دے دکو کی دی جنازے والا خلق ہم ور کی دی وند سی نور سکم ضرورت مندی بار ایلا کو والا سکم مرغون ایلا کی دی اند سی خپل نور کو میلا کی دی ایلا کو والا خلق دی خوش بدا گا تو سکم دے دا بدلتی ختمی گی اغن بعد سکم دا ٹریفک دے دا بو کولوی کی او پدا غزی کی بارون ہم نہ دی شوی ٹھیک شو توستا باندا زاوی خدا غ خوڑا سر او وتلا دا بار سنٹرل کورم کی چکم برنو نہ وشو دی یغه پنه دیجه کی دا غ خوڑا تو سریدا شو بار بار سار نہ روانه دی میر بوک سایڈ نہ اخ سایڈ نہ چکم سنٹرل کورم نہ کوم علاقے دی اخ زکی بارون شوی دی هغه په واجب نه دا غ خوڑا رغلی دی نو دسی چکم ال زیون دی په تندور روډ باندې یو خو دی تندور چکم روډ دی دا غ مشوالی دسی روډ دی چدی باندې یو کی ګوډه صرف اور صرف لیشی ٹھیک شو او دین علاوہ چکم دے دویام گوڑی تا اگا بہ یو کزی کی کچا تا بیا باغ نباد چکم دے دبل گوڑے او سر تیری کی او دی سر سیڈ چکم لیارا دی سیڈون لیارا گا ہم مکمل طور بندے ختم شوی دے او دا روڈ چکم دے زوئے پو زوئے بندے دی ٹوٹ پوٹ شکور ہم دے او دا روڈ کی چکم دے دس قسم تا مسائل ہم شتا دی چا اگا زینو کی دی پلونو دی اگا ضرورات بھی او پا گو زینو کی پلونو نشتا دی بیا چا ہر کل توی رہو زی دا خلق دا ضرورت من خلق چکم دی چا سر بیماری او سر وی چا سر ایمرجنسی او سر وی دا گا پشپی ہم رو وطای شی کوریز ہم رو وطای شی ووس ہم اچانک رو وطلو نو دا گا خلق چکم دی دا کشپا بھی کوریز وی چا کل ہم دا واقعی مانس تا روغ لالا دا پڑ رو وطلا دا خلق بیا پا دغزے بندے وی لوڑی حکومت وقت نمو دا گا پرزور مطالبہ دے سو دا گا خلق چکم تو سو تا حدون در کئی دا خلق چکم تو سو سپورٹ کئی مدا صرف اور صرف دین دا گے وریز دا پارا کئی چلی دا گو خلق کم ضرورتو نوی دا گو خلق کم مسائل زکی پورا کدل دی ام ایم پی اگوان دی سمرا آگ دی دا گو دیمو پرزور ریکویسٹ دے سو دے دے سنٹرل کورم چکم خلق دی پا دا گو خلق بندے خصوصی طور بندے رحم وکڑا لیشی چلی دا گو کم مسائل دی دا گو کم استون زی دی دا گو خلق دا چکم دلیارا دی دلیارا زر در زر جوڑا کرا لیشی چو وقت نا وقت دا گو سر کم ایمرجنسی کم اگو سر آگا بخپل ٹیم مندی سر تاو رسی گی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ